د پاکستان په لرې پرتو سیمو کې دا کسان د ارزښتمنو معلوماتو پر راټولولو لګیا دي. څو ساعته وشول چې دوی د بلوچستان په غرنیو بیدیاو کې پر اوښانو سپاره دي. دوی هغه بېنومه کلي ته سفر کوي چې د کوچیانو یوازې 3 کورنۍ پکې اوسېږي او مالداري کوي. دا غرنۍ سیمه ده او د لیږد بله هیڅ وسیله دلته نشي تللی. د دې امله موږ سختو سیمو ته په اوښانو ځو. د لیږد رالېږد د پخوانۍ طریقې په کارولو سره دا لومړی ځل دی چې په ډیجیټل بڼه اطلاعات راټولیږي چې پکې له هرې کورنۍ 25 پوښتنې کیږي. په بې انټرنیټه سیمه کې د ټابلیټونو له لیدلو سره یو شمېر کوچیان اړ کیږي چې احتیاط وکړي. د سرشمېرنې ډلګۍ د نظر پوښتنې لپاره راغلی. موږ د سرشمېرنې پر ښو او بدو نه پوهیږو، خو له هغوی سره مرسته کوو. یو شمېر قبایل په دې اند دي سرشمېرنه بعد هغه ایالت حالت ښه کړي چې له طبیعي سرچینو ډک دی، خو اوسیدونکي د پاکستان تر ټولو بې وزله خلک دي. میں وستا میں فائدہ ہیں میں وونټو وستا میں علاقه وستا. سرشمېرنه ښایي د ځایي خلکو او د ټولنې په ګټه وي. ښایي د خلکو د رایو د زیاتوالي لامل شي. دلته خلک د ژوند لپاره هیڅ نه لري او ډیر سخت ژوند کوي. باقي ما ای مخلوط نشته گئے تنگ ہیں نیست ہیں غریب حچ ہیں بے حال ہیں. د سرشمېرنې د دې ډلې لپاره دا یو خطرناک ماموریت دی. بلوچستان کې د بیلتون پالو د بغاوت له امله دوی سره یو ساتونکی ګرځي. د ځینو اټکلونو له مخې دا سرشمېرنه ښایي دا په ډاګه کړي چې پاکستان کې 220 میلیونه خلک اوسېږي. دا شمېر د وروستۍ سرشمېرنې چې 6 کاله مخکې شوې ډیروالی ښیي. د دې سرشمېرنې پایلې به د روان کال د اپریل میاشتې تر وروستۍ نیټې اعلان شي.